حضرت حمزه راغی ته ښکار د حضور پاک دین تر دی ښکار د تلو چې د ښکار نه واپس نه چا ورته وی ته خو نه وې که نه وی ولې وی هغه ستا رواره محمد چې دی صلی الله علیه وسلم ابو جهل ورته ډېر بدې ردې ډېره بېعزتي یې ورته وکړه ډېر کنځلې یې ورته وکړه ډېر ستر سپور یې ورته وکړه او حضور پاک ته د الله حکم دا دی چې ته په دې وخت کې خاموشي کې جګړه به نه کې جنګ به نه کې دا به وروستو سره څوک چې هر څه وایي غږ به نه کې نو ستا هغه د تره زوی ارواره چې دی محمد صلی الله علیه وسلم ابو جهل عمرو بن هشام یې نوم ډېرې سترې ورته وکړې ډېرې کنځلې ورته وکړې ډېره زیاته بېعزتي یې ورته وکړه نو ده له غوسه ورغله دا خو زما واقع رواره دی یتیم د پلار نه یتیم پاتې شوی اوس خو لوی دی خو دا خو ظلم دو نیغ راغی تپوس یې وکړه ابو جهل کوم ځای دی نو دغه وخت د بیت الله خوا کې په دې حرم کې ناست و چې څنګه راغی لیندۍ یې اوچته کړه هغه کور ته لا نه او د ابو جهل دې سر یې راوبرو وینې یې ترې روانې وی ځکه نه دا زما د رواره بېعزتي ولې وکړله د هغه خپل دین ستا خپل دین ستا ډوډۍ خو نه خوري ستا کوټه کې خو نه اوسي تا نه سوال خو نه کوي تا نه خو یې نه غواړي بېعزتي دې ولې وکړه تا خپل دین د هغه خپل دین داسې مضبوط یې و چې سر نه وینه روانه شوه بعضې خلک راپاڅېدل او زه مسلمان شوم د هغه ملګری شوم راپاڅه که لاسګیرې جوړ بعضې خلکو له ګواښ کو ابو جهل خو پوه وي چپ شي غږ به کوې هسې نه پر اسلام کې زه مسلمان شوم وي دې وخت کې شیطان وایي چې ګوره اسلام راولړی مسلمان نه شي دا دومره خدایان پرېږدي دا یو پکې د باران خدای دی دې باران کوي دا بل پکې د روغ صحت خدای دی خلک جوړوي دا بل پکې د بچو خدای دی خلکو له بچي ورکوي دا ټول کارونه څوک کوي جناب دا ګورئ اوس هم ګورئ بعضې خلک روڼ دي زیارتونو لپاره نه دا زیارت کې دی دا د پلانکي بیماری دغه جوړوي دا زیارت پلانکی بیماری جوړوي دا زیارت پلانکی بیماری جوړوي جوړونکي د مرضونو څوک دی جناب الله دی دا زیارت یو نیک سړی ولی الله د زمانې دی چې جمدي او ناجوړه به شو دی به چا جوړ ټیک ده زیارتونو له ځای د نیکانو صالحان حضور پاک وایي ځان شی وله خو دا عقیده به نه ساتئ چې د دې زیارت جوړ کړو دا به عقیده ساتئ چې جوړونکي مې څوک دی پروردګار ته دا وایي سوچ بهر کیفه ویل کې وسوسې ده چې دا دومره خدایان پرېږده دا څه مې و خدای نه جذباتو کې پیسه نه ووت ټوله شپه خوب نه راته چې ما خو جذباتي فیصله وکړه چې دی ملګری شو مسلمان شو دا عبادت چې ما ټول عمر کړې دا پلار نیکه دین پرېږدم داسې چلو کو وی پروردګار مې زړه ته وی بیا عالم بیت الله ته وی الله ته مې سوال وکړل وی خدای به یې ګورې منه دا بوتان به ورې شریکان منل سوال یې وکړه یا الله زما له ته هدایت وکړه دې خوا مې یا کلک که یا مې خوا کلک چې دې خوا ګورم د پلار نیکه دین مې ټول عمر مې دي خدایانو ته سجدې کړي چې اخوا ګورم اوس مې جذباتي فیصله کړې ده چې زه مسلمان شوم ابو جهل په مخ کې څه وکړم وی هغه سوال مې خدای قبول کړ وی چې سار شو وي زړه کې مې د بوتانو نه خدای نفرت پیدا کړ شرک نه مې خدای نفرت پیدا کړ او سار وختي ورله خپل واره نبي علیه السلام لا او په لاس کې مورته لاس کې خود خدای غم مسلمان دې نه لږ مخکې حضرت عثمان خدای مسلمان کړي هغه یو ترور ده هغې شعرونه وی هغه ترور او په شیرونو کې د آخر زمانې د پیغمبر ذکر او په شیرونو کې د بوتانو بد وي حضرت ابوبکر د دوست هغه لره ابوبکر زما یو ترور د هغه خو داسې داسې شیرونه ماته وي وی عثمانه ته لا اوسه پورې په اوده کې پروت دی تا ته محمد نه دی معلوم صلی الله علیه څومره پاک دی څومره نیک دی څومره رښتونی دی تا هغه نه پرې ستا خو ملګری زما ستا خو د لوبو ملګري پاتې شوی او خبره یې کوم ځای نه په غلطه ده بادشاہ خو نه غواړي زه نه مال خو نه غواړي پیسې خو نه غواړي دا وایي چې د خدای استاد یم او دا واقع دي بوتانو موږ له څه راغله عثمان ته خو موږ په خپل لاس جوړ کړل نو په خپل لاس یو شي جوړی هغې ته به سجدې کوې حضرت عثمان وایي بس زما له کې خدای پاک ایمان واچو وی دا خبرې مې کولې چې دی کې نبي علیه السلام په لاره را روان وی حضرت ابوبکر ورپاسېد او غوږ کې ورته څه پټه خبره وکړه وی راغی نبي علیه السلام ما ته مخامخ ودرېد او ما له د اسلام دعوت راکړ ویم خدای مسلمان دشمنی جوړه شوه جناب ورورو
چې د صفا په غونډه اعلان وشو او قوم ته اعلان وشو، دشمني جوړه شو، مخالفتونه شروع شو، میټینګ وکړه قریش. د دې یو مشر سړی ولید ابن مغیره، دا سپین ګیری ډېر هوښیار او د تجارت په سفرونو ډېر بار ګرځېدلی، د هغه کور کې راغلی شو. هغه ته وایي چې بابا جي څه مشوره کوو، د دې پیغمبر د نبي اسلام نوم یوازې د ملګري خوړو سره ډېرېږي او د حج سیزن را روان دی، د بار نه به خلک راځي. نو هسې نه چې دوی د خپل دعوت د حج په دې سیزن کې وچلوي او د بار خلک مسلمانان شي او ډلې زیاته شي، په مونږ حمله وکړي دې سره څوک لوی خلک د سپین ګیرې په مونږ کې مشر یې، نو تا سره مشوره کوو چې څوک یو کس پکې وي ته تاسو خپلې خبرې وکړئ، اخره کې به زه یو کس پکې پاسېد وي داسې مو چې مونږ به یو خپله داسې فیصله وکړو چې ټولو کې یوه خبرې چې پکې اختلاف نه، مونږ به دا ووایو چې دا کاهن دی او دا به مشهوره کولارو کې به کینو چې دا بار نه څوک راځي هغې ته به وچت دی او کاهن دی، ګورې خبرې به ونرې اثر به د باندې. دا ولید ابن مغیره به ته وایي یاره وي تاسو خو دا وایي وی ما کهانت کړی دی او زه پرې ډېر پوهېږم او ډېر ګرځېدلی یم، قسم دی چې دا دې کومې خبرې کوي دا د کهانت خبرې نه، دا ټکې مه وایه. بل کس وی ښه مونږ به وایو چې جادوګر دی، دی وایي یاره د جادو باندې هم زه پوهېږم، جادو خو ګر خلکو له کوډې ښیي او خلکو له څه شیزونه جوړوي، ده کې خو کوډې موډې نشته، دی خو داسې خبرې کوي چې څه بل شان خبرې دي. یو کس وی دا به ووایو که نه چې دی لیونی دی، وی دا خبره خولې نه ونه باسئ، تاسو به لیونی دی او که چې خبرې واورېدې وی چې دنه خو روغ انسان بل نشته. یو کس پکې پاسېد وی به چې شاعر دی، وی دا ونه وایه، وی شاعر هم نه دی، وی زه خپله شاعر یم، وی زه شاعر پېژنم، د هغه چې کوم کلام د خولې نه وباسي خو شعر نه دی. وی څه ووایو ته څه وایې، وی داسې کار دی، وی د ده دا خبرې مې اورېدلې، وی قسم دې داسې ښکلې خبرې چې په دې زړه کې ورننوځي، اسمان ته وی خبره رسي. خو داسې به وکړو په دې به فیصله وکړو چې خلکو ته به وایو چې جادوګر دی، د ځانه به بس یو خبره ورپسې جوړه، نورې خبرې د جادو نه دي. په دې کار ونه شو چې خلکو به ته به دوی وی ګورې مونږ یو جادوګر دی او داسې خطرناک جادو یې دی که چا د ده خبرو ته غوږ ته اسیم خبره راغله نو ګورې جادو به پرې چلېدلی. دا پراپیګنډې به د دې مشر عتبه د مکې لوی سردار، هغه ته یې ویل یاره ته دا مهرباني وکړه چې د نبي علیه السلام سره څه خبره اتره وکړه، که ښځه غواړي ورنه، که بادشاهي غواړي بادشاه به یې کړي، که مال غواړي مال وله ورکړه. کوم مهرباني دې وکړي، دا خو لوی لانجه ده، زوی د پلار سره مخالف، ورور د ورور سره مخالف او لویه مکه کې ډله بازي جوړه. عتبه راغی حضور پاک ته کېنه، وی قوم دې رالېږلې ما او ته مهرباني وکړه مونږ سره جوړه، که ته بادشاهي غواړې نو فیصله دا کوو چې د ټولې مکې بادشاه کوو، که ښځه غواړي یو غواړي دوه غواړي هر څو چې غواړي ګوته کېده د چا په لور عادته کوو، مونږ د شرم نه دی ستا یو ښه خاندان ښه نسب دی هېڅ شرم نشته. او که چېرته مال غواړې نو ته خولې نه وباسې چنده ده لکه پیسې دله جمع کوو، خو مهرباني وکړه دا مسلې نه کړې. حضور پاک مبارک ورته د قرآن شریف څه آیتونه ووایي، د کاکا جي ته ما خبرې ورواره ووایه او د قرآن شریف آیتونه یې ورته تلاوت کړه. سورې حامیم چې دې آیت له راورسېده فقل انذرتکم فإن تولوا فقل انذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. که دې خلکو تا ته شا کړه د قرآن شریف آیت دی، که تا ته شا کړه دا ورته ووایه چې د تاسو د هغې عذاب نه یارو چې کوم په عادیانو ثمودیانو راغلی. چې دی ووینو رتبه لاس راویسته او د نبي علیه السلام په خوله مبارکه یې کېښوده، وی بس ګوره دې نه مخکې لاړ نه شي. چا ورته یې ولې؟ وی داسې شومه چې ما وی دا د عادیانو ثمودیانو عذاب یو بس اوس را روان دی. نه پاسې چې پاسې د ابوجهل ملګرو سره ناست و، وی په کاکا جیم سا سر معلومېږي چې ته یو شان و چې را روان دی بل شان دی، سا جادو پې سا سر کړی دی، رنګ یې بدل دی. وی سنګراغې نا عتبه دې قوم سره کېناست، وی داسې کار دی چې زه په ټوله دنیا ګرځېدلی یم او هر څه مې لیدی. دا دې چې څه وایي که نه
دا رښتونې خبرې دي. منو یې ورسره نه منو، خو دا رښتونې خبرې دي پرېږدئ. بس غم غرض پرې مه ساتئ، که چا مړ کړ امت خلاص شو. او که دې په چا غالب شو نو خو زمونږ د قوم سړی دی، د ده غلبه خو زمونږ عزت دی که په دې طریقه د مارون د اسلام ورو په طریقه دا خورېږي ورو. ښځې راځي خدای مسلمانوي. حضرت عمار راغی خدای مسلمان، عمار ابن یاسر پلار یې خدای مسلمان کړ، مور یې د بیبي سمیه خدای پاک مسلمان کړ. او څونه ظلمونه وشو، الله اکبر، نشم ویلی درته خوله مې نشي ویلی چې حضرت سمیه سره څومره ظلم وشو. مسلمانه شوه، دا یوه خپۍ وله یو پړي پورې وتړله، او دا بله خپۍ وله بل پورې وتړله، او دا یو پړی د یو اوښ پورې وتړه، او دا بل پړی په بل اوښ پورې وتړه، او دې خوا یو اوښ روان کړه او بل یې دې خوا روان کړه، او په دامیان باندې غریب وشلو. اسلام یې پرېنښه، ایمان. نن زمونږ څه ایمان دی؟ څومره خوارۍ شوي دي د ایمان دپاره، څومره تکلیفات برداشت شوي دي. صحابو څومره لوی قربانۍ ورکړي دي. بیبي زنیره ده ابو جهل وینده ده، بوډۍ ده تکتو په کونټۍ ده، مسلمان شو. ابو جهل چې به څپې راوکړه غریبي باندې به 100 روپۍ سانټۍ وړي، دیکه به یې ورکړه سانټۍ به پرې وړي. زخمي ده، زخمي او علاج به څوک کوي؟ وینده ده غریبه، هېڅوک نشته، بې کسه بې څوکه ده، لاس به یې مات شو. لاس نو پلستر نشته چې څوک یې ورته واچوي، ډاکټر نشته چې نشه به له ورکړي، در به یې لوپټې نه پړاو اوښلو، لاس به یې په غریبي ځان له وتړو. څوک نشته چې څوک تړلو والا له خو نه دی، پړې به یې والا مری کې واچو او غلامانو له به یې وکړي په دې لارو کوڅو کې راځي. جامې به یې ترې ویستې غریبې نه، ښځه ذات وه، ایمان پرېږده نه پرېږده. ما ته پته لګېده، زما زړه دا وایي چې الله یو دی، څنګه ویم چې درې، زما زړه دا وایي چې دا د پیغمبر د خدای استازی، څنګه ویم چې نه دی. ما هغه وایي زما رګ رګ ټوپونه وایي، زما وینه جوش کوي ټوپونه وایي چې الله یو دی، څنګه ویم چې دوه دي، څنګه بت ته سجده وکړم، الله پیدا کړی هغه کاڼو ته ولې سر ښکته کړم. لرګی یو ځل اوچت کړه په دا سر یې وواله غریب، چې په سر یې وواله نظر یې لاړ لنده شو، پیغور یې ورکړه. ځکه نه وي زمونږ د خدایانو بد وی څنګه ړندی کړی ته نه، زه خپل خدای ته دې ووایه چې دې غریب یې تپ باندې کوټې ته لاړ، دننه شو. اوس چې پردی وینځه ده، بې کسه بې څوکه ده، هېڅوک یې نشته، نو دا غریبه چې په سترګو ړنده شوه، دا به د سپاتې سره څه کوي؟ نو سره څه کوي؟ څوک به یې بوځي؟ زه ډوډۍ به ونه خوري، لوږې نه به مړه شي، اوبه به ونه څښي، تل نه به مړه شي، او د سپاتې سره به دا غریبه څه کوي؟ څوک به شته نه کله چې څوک یې مټه ونیسي او د سپاتې له یې بوځي، او په سترګو ړنده او پردي کور کې او دښمن په کور کې ده، کوټې ته ننوت. او چې څنګه ننوته نو الله ته لاس وکړ، الله ستا دپاره زه ډېر ووالی شوم، الله ما تا ته لاس ترې پورته کړ، ما اجماعي نه کړ، لاس مې مات شو، ما په لوپټه ځان له وکړ، ما تا ته فریاد نه دی کړی خدایا چې د ما لاس مات شو نه لاس را، او مې سانټۍ واړوله، ما تا ته نه دی ویلي، ما نه کمیس پرتوګ و اسپربند دی، ښځه ذات دی، او راکې پړي واچولو په دې لارو کې راستم، زخمونه مې په وجود جوړ شو. ګورې الله درته مې نه دي ویلي چې خدای زما مدد وکړه، سوال مې درته نه دی کړی، مې زما رب زما خو ویني که نه. اوس یې په سر ووایلم او ړنده شو. خدایه بیا هم درته نه ویم، ته مایي دي چې ته خوشحاله الله پروا مې نشته، الله اکبر، ایمان دی ته هېڅ پروا مې نشته، خو خدایه یو څیز دی، ستا پیغور یې راکړه چې خدای ته ووایه چې دې جوړه کړي، نو دا خپل زخم برداشت کولی شم، دا مات هډوکي برداشت کولی شم، دا بیجابي برداشت کولی شم، دا سانټۍ او زخمونه برداشت کولی شم، الله ستا د نوم پیغور نشم برداشت کولی. خدای ته دې ووایه چې دې جوړه کړي. پروردګاره دو خبرې دي، یا خو مې الله جوړه کا، یا مرګ راکړه چې دا ستا د نوم پیغور
الله ډېر غیرتي بادشاه دی. د الله شي په مخ نور اخلي چې خدای ورته سترګې واپس جوړې کړي. نو بار راووته وی څنګه ووایه خدای ته چې دې جوړه کړي؟ وی جوړه یې کړم. ما ورته وویې دا څوک ورته وي؟ دا ابوجهل شیطان غفلت کې څومره قربانۍ ورکړي، ښځو څومره څلور څومره ورکړي، وطنونه پرېښودل شو، کورونه پرېښودل شو، وطن، کور، ښځه، بچې، مور، پلار، هر څه پرېښودلی شو. څه دپاره پرېښودلی شو؟ ایمان دپاره، اسلام دپاره هیله پرېښودل شو. جهادونه شو، سرونه قربان، ښځې کونډې شوې، ماشومان یتیمانان شو. څه دپاره؟ اسلام دپاره. د رسول الله مبارک غاښونه شهیدان شو. څه دپاره؟ اسلام دپاره. موږ نه مفتو کې روان هغه اسلام چې د دواړو جهانو مبارک سردار باندې د هغې د لاسه وینې بهېدلې، هغه اسلام چې حضور پاک د دوه شړلې شوي، موږ نه مفتو کې روان، موږ خپله لاسه موږ نه راوړ، د خپله لاسه توجه موږ نه ورکړه. اسلامي احکام موږ د خپلو لاندې کړل. هغه پیغمبر چې کوم شریعت راوړی دی هغې پورې ټوکې کوي. د هغه پیغمبر دین او شریعت چې راته کوم عالمان بیانوي هغه عالمانو پورې ټوکې کوي. هغه شریعت او دین له چې کوم دعوت والا رونه مونږ بلي هغې پورې مونږ ټوکې کوو. هغه شریعت والا چې څوک لګیا دي په تصور هغه پورې مونږ ټوکې کوو. د هغه شریعت شعارګیري پورې ټوکې کوو. د هغه پیغمبر ښکلې پټکې چا په سر د هغه پورې خنداګانې. د هغه ښکلي پیغمبر چې د ښځو له کومه برقه او ستر او پرده لازمه کړې د هغې ته مونږ ټوکې کوو. دا ولې مونږ ظلم کوو؟ دا خو زه وایم چې د هغې صحابهو د وینو سره غداري ده، د هغه بیبیانو د وینو سره غداري ده. او دې به خدای تپوس کړي قیامت پر ورځ. خبره خو پاتې نه، دې تپوسونه وکړي. بهر کیف تمارو دا د حضور پاک مبارک په لوی محنت باندې او د حضور پاک مبارک د ملګرو په لویو قربانو باندې دا دین مونږ ته رارسېدلی. اساسانه خبره نه ده، دا د غنو په شپوړونو غریبانان ګرځېدلي او د اوسپنو په سیخان یې مزلې کړي دي، مونږ ته رارسېدلي. او مونږ ډېره معمولي مطالعه، ډېره معمولي مطالعه، مونږ هغې ته تیار یو. بعضې خلک به ورونو په خولې اوس هم ځان ته مسلمانان وي، دعوه د مسلمان کوي، لیکن د هغې نه په بعضې خبرو کې د شرک خبرې د خولې نه وځي. شرک یوازې دې ته نه وایي چې سړی بت ته سجده ولګوي، دا یوازې شرک نه دی. شرک دې ته هم وایي چې بت ته سجده ولګوي او د الله نه ما سوا بل څیز ته سجده لګوي، دا هم شرک دی. او که د خدای خاص صفتونه مخلوق له ثابتوي ورې دا هم شرک دی. هغه صفتونه چې د الله دي، د الله په شان علم دا بنده له ثابتوي، حضور پاک له یا پیغمبر له ثابتوي، دا هم ورې شرک دی. د خدای په شان قدرت او طاقت دا مخلوق له ثابتوي، پیغمبر له دې ولې ثابت نه کړي، دا هم شرک دی د صفاتو. نو زما ورونو حضور پاک مبارک ته اعلان کی انذر، دا خلق ویروه د دې کفر او شرک نه، دا عذاب نه ویروه، دا د عذاب سببونه دي. وربک فکبر، د خپل رب تعظیم بیان که د نورو خلکو نه ګورې. د تعظیم لایق صرف پروردگار او د هغه مبارک ذات دی، بوتان نه دي. وثیابک فطهر، جامې پاکې وسات، ښکلې جامو کې ګرځه، څنګه چې مخکې نه پاکې دي هغسې پاکې وساته، یا اعمال دې پاک وساته څنګه چې د مخکې پاک ساتل. والرجز فهجر، او څنګه چې اوسه پورې تا د بوتانو نه ځان ساتلی دی دقسې وروسته هم ترې ځان ساته. دا 3 کاله پس دا غړومبی وحې نه پس دا وحې نازله شو. حکمتونه پکې شته چې دا 3 کاله وحې ولې بنده وه، خوا د طالبانو خبرې تاسو ته یې نه کوم، ګرانې خبرې. نو حضرت خدیجې رضی الله عنها ته وفرمایل وی ما ته خدای حکم وکړ چې خلک زما د عذاب نه ویروه. نو زه د خدای پیغمبر شو، ځکه چې د خدای استاد جبریل لا لانیږي. د ټولو نه مخکې په ښځو کې حضرت خدیجې رضی الله عنها ایمان راوړ. ایمان څه؟ بالکل دا منم چې الله یو دی، او تا د خدای پیغمبر منم چې هغه کوم حکم درته وکړو مونږ ته یې رارسوي. او په ماشومانو کې د حضور پاک یو غلام زید ابن حارثه، دا د بی خدیجې غلام،
او هغې نبي علیه السلام ته بخلي نو په غلامانو کې دی اول نمبر مسلمان شو او په بالغانو کې ساغو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اول نمبر مسلمان شو او په هلکانو کې حضرت علی رضی الله عنه اول نمبر مسلمان شو او هغه ورقه بن نوفل دا هغه متعلق یو دل بی بی خدیجې د هغه د درمیان کې بیا وفات شوی چې نبی علیہ السلام ته د الله را طرف نه حکم شو د رسالت چې خلقو ته رسونه وکړه نو دې نه مخکې هغه غریب مړ نو نبی علیہ السلام نه خدیجه رضی الله عنها تپوس کوي وی د ورقه ابن نوفل به څه حال وی هغه خو ستا نبوت منلی و دی ویلو چې دا کوم کس تا لیدلی په غار حرا کې دا د خدای فرشته ده دی ویلي او دی ویلي و چې که قوم دی وباسي زه به مدد کوم لیکن د دعوت ستا د رسالت د پیغام د رسولو د حکم نه مخکې مړ دی تا خو هغه ته نه دي ویلي چې پر ما ایمان وروړه ځکه تا ته دغه وخت کې د خدای د رب نه حکم لا نه ومې د ده به څه حال وی خدیجې وی ما په خوب کې لیدلي په یو باغ کې په سپینو جامو کې دا د دې خبرې نښه ده چې دله به خدای جنت ورکړي ولې لا دعوت حضور پاک ته دا امر نو شوی ادر چې خلکو له دعوت ورکړي دا یې نه مخکې او د حضور پاک د مدد ارمان یې کړی او منلی یې کړی دا لومبي مسلمانان حضرت ابوبکر صدیق ته چې ویې زه خدای پیغمبر کړم رسول نو حضرت ابوبکر صدیق فوراً اومد بی چونو چرانا اسپریس ما غږی ونه کړ بالکل ما دوست دی ځکه دا د حضور پاک دا لکاني ملګری دا دوستانه ما تا کې چېرته دروغ نه دی لیدلی ته مې رښتونې لیدلی ما ومنلې بالکل ایمان مې راوړو مسلمان شو هسې د نه یو تپوس کوم چې یو دلیل خو را تاسې وښایه په دلیل نه مسلمانېږي نو دا ابوبکر صدیق یو زمانه کې چېرته تللی و یو علاقې ته نو هلته ورسره د یو کاهن ملاقات شوی د پخوانو کتابونو عالم نو چې دی یې ولیده ورته د سترګو ته او د مخ ته یې وکتل هغه د پخوانو کتابونو عالم نو ده نه یې تپوس وکړه ستا څه نوم دی وی دا وی د پلار د څه نوم دی وی دا وی د کوم قوم سره تعلق لرې د بنو تیم سره وی قبیله د قریش ته وی وی ښه یو سوال درته کوم ما ته دې دا مټ لغوندې وښایه او یو روایت کې راځي چې دا روند دې راته وښایه هغې زما په روند څه کې وی زما پکې یو غرض دی پخوانو کتابونو ملا ورته وی نه زه چاته رونونه نه ښیم وی نه ما ته وښایه زما پکې یو مضبوط غرض دی وی څه غرض دی وی ته ما ته وښایه خلک ورته وی وښایه رون خول کې څه دي نو حضرت ابوبکر صدیق ورته خپل ورونه ښاو نو هغه د پخوانو کتابونو عالم ورته وایي وی ته بر آخر زمانې د پیغمبر لومبې ملګری او د هغه لومبې خلیفه مې په دې روند دا داغ پروت دی او ستا دا شکل او دا نقشه زموږ په کتابونو کې پرته ده ستا د نقشې نه د نسب نه د نوم نه او د دې داغ نه دا معلومات ما اخیستي دي چې ته به د آخر زمانې د پیغمبر لومبې ملګری او لومبې به خلیفه حضرت ابوبکر وایي زمانه پکې ډېره تېره شو دا خبره ما نه یېره وه بلکل چاته مې غږ نه لیکل خو چې حضور پاک دا خصایص کبرا کې جلال الدین سیوطي لیکلې ده دا واقع چې حضور پاک نه تپوس وکړو چې هسې د نبوت یو نښه خو راته وښایه نو حضور پاک ورته وفرمایل وی پلان کې علاقه کې چې کوم د پخوانو کتابونو هغه سړي ستا هغه عالم ستا پرون کوم داغ کتلی دا زما د پیغمبر نښه وروڼو ګورې دا د غیب علم نه دی ښه دا غیب علم یو الله لري دې ته معجزه وایي حضور پاک که کله داسې یو خبر ورکړی دی دې ته معجزه وایي د پیغمبر معجزه دې ته وایي چې پیغمبر به هغه کار به د پیغمبر نه صادریږي چې ابا د عام عادت او عقل نه باري د معجزې او د علم غیب فرق دی علم غیب په چې کوم سړی د یو څیز عالم شو نو هر وخت کې په هغه علم خپل قدرت او طاقت دی او معجزه باندې د پیغمبر هر وخت قدرت دی کله چې خدای وغواړي نو ښکاره کړي او کله چې ونه غواړي نه ښکاره کړي لکه د بی بي عایشې صدیقې نه په یو سفر کې امیر لوټ شوي نو صحابه ورپسې ګرځېدل د مانځه وخت شو اوبه نشته صحابه وایي اوبه نشته صاحب څه به کوو
نو د تیمم حکم نازل شو او حضرت ابوبکر ته خلقو پیغور کوي دا ګوره د عایشې د لاسه ټول مسله خرابه وي که دې نه امیل نه وي رک شوی نو دا دې مونږ به نه کړی دي اوبه نشته څو تیمم نازل شو صحابه امیل پسې ګرځېدل چې په کوم اوښ به عایشه صدیقه سورېده چې هغه اوښې اوچت که د هغې لاندې امیل پروت نو که مطلقا حضور پاک سره د غیب علم وي نو دا خو ورته پته وکړه چې د اوښ لاندې امیل پروت پخپله فرمایي انی لا اعلم وراء الجدار وی ما ته د دیوال دارې غاړه پته نه لګي پخپله فرمایي او قرآن شریف کې الله یو ځل نه بار بار وایي لا یعلم الغیب الا هو چې د غیب علم صرف الله سره او که حضور پاک دا کوم خبرونه ورکړي دي لکه ما د ابوبکر دا مثال درکړه دې ته معجزه ویل کېږي معجزه تا معجزه چې کله الله وغواړي وي به او چې نه غواړي نه به او د غیب علم دې ته وایي چې عالم ته هغه خپل معلوم هر وخت معلومي لکه یو سړی دی هغه د ډاکټرۍ علم لري نو هغه هر وخت په دې قادر دی چې مریض ګوري د څه بیماري او دارو ورته تجویز کوي یا یو سړي ته مثلا یو علمي د کوټې جوړولو نو هغه که د شپې تودی نو کوټه جوړوي او که د ورځې جوړوي خپل اختیاري وي عالم په خپل علم اختیاري او په معجزه د پیغمبر خپل اختیار نه کله چې الله وغواړي وي چې کله الله نه غواړي نه وي نو د زرګونو لکونو د هغې څیزونو چې هغه د نظر نه بار دي د هغې خبرونه حضور پاک ورکړي دي نو دا ټولې په طریقه د معجزې دی یو معجزه نو په سالو کې لومبی اسلام حضرت ابوبکر صدیق راوړه بالغانو سالو کې حضرت یو علي صاحب پسې د هغه ورور حضرت جعفر دا هم د ابو طالب دی دواړه د ابو طالب هغه هم ایمان راوړه دا جعفر وایي وی د خپل پلار ابو طالب سره روان وی یو ځای کې حضور پاک په مانځه ولاړ دی زما ورور علي وسلفي طرف ته ولاړ وی ما ته خپل پلار وی ابو طالب چې بچې ورشه هغه یو ورور دی ولاړ دی د ترې د زوی سره بل طرف ته ورسره ته ودرېږه د ده ملګرتیا کوئ عجیبه خبره د ذهن مې کار نه کوي یو طرف ته مې یو زوی ولاړ دی بل طرف ته ته ودرېږه ملګرتیا کوئ وی زه لاړم مسلمان کړم پینزم نمبر کے حضرت جعفر بل یو صحابی دی حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ طلحہ ابن عمیر اللہ دیوی دتلیوم یمن تا یو تجارتی قافلہ کی وی یمن تا لاڑا وی التکی یو دا پخوانو کتابونو یو راہب و پادری وی اغل اخبری گرگین روان وی بازار کے گر لیدا او چغی والے کی دا مکی دا قریش و سوک تاجر شتا تجارت والا نو ما وی چې او زه د مکې د قریشو تجارت والا وی ما ته وی چې تاسو کې احمد سو کلک خو د پیغمبرۍ دعوه نه ده کړې وی ما ورته وی چې نه وی ښه احمد یو هلک دی هغه د پلار نوم عبدالله دی او د عبدالمطلب نسیر دې میاشت کې به د هغه پیغمبري ښکاره کېږي مخکې نه پیدا دی خو دې میاشت کې به پیغمبري ښکاره کېږي او دې به خاتم الانبیاء د ټولو پیغمبرانو اخیري مور دنه پس به بل پیغمبر نه راځي او دې به د کجورو وطن ته هجرت هم کوي او که دې ولید نو فورا یې ملګرتیا وکړه حضرت طلحه وایي چې د یمن نه علم پیاده مزلې به وي نو یې ما په مکې ته راورسېدم د خپل کلي ته د مکې و دی نو ما تپوس وکړو چې څه نوې واقعه خو نه ده پېښه شوې وی یاره هغه محمد امین او صادق د پیغمبری دعوه کړې بس زه خو پېښ شم بس دې نیغ لا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته او د حضور پاک په لاس یې بیعت وکړه خدای مسلمان کړه سعد ابن ابي وقاص ورپسې بل نمبر کې مسلمان شو هغه څنګه وی د شپې مې خوب ولید داسې خوب مې ولید چې یو تیاره داسې توره تیاره ده چې هیڅ څیز په نظر نه راځي تکه توره تیاره وی یو خشته رڼا مې ولیده ښکلې رڼا په هغه رڼا کې ابوبکر ولاړ دی ګوره اوس ابوبکر ولاړ دی او په هغه رڼا کې هغه زید ابن حارثه ولاړ دی د حضور پاک هغه غلام چې مسلمان شوی دی او حضرت علی پکې ولاړ او حضرت خدیجه پکې ولاړ ابوبکر علي صاحب زید ابن حارثه
او علي خدیجه دا ولاړ دی. نو یې زم ورلم هغه رڼا له وردننه شوم هغه رڼا ته وی دې کې راویښ شوم. نو دې لاو حضرت ابوبکر سره مې دوستانه وه هغه له لاړم چې لکه دغسې رڼا مې ولیده ټوله مکمل تیاره د نظر مې نه لګې او رڼا مې ولیده او پکې ته هم ولاړ دی خدیجه هم ولاړه ده علي هم ولاړ دی رضی الله عنه او زید ابن حارثه هم ولاړ دی. نو یې ګوره صبر څه لکې دا رڼا د پیغمبر علیه السلام د نبوت رڼا ده او مونږ په دغه رڼا کې داخل یو. وی زم لاړم حضور پاک سره مې بیعت وکړه او خدای پاک ایمان را نصیب کړ. بل نمبر ورپسې د خالد دا د سعید ابن العاص زوی دی. دی وی ما یو خوب ولید خوب مې ولید یو لوی خندق دی د هغې په غاړه ولاړ او خندق کې اور بلیږي ډېر اور پکې بلیږي په خندق کې. وی زما پلار ما له دیکه راکوي او دې اور ته مې غورځوي او دې کې نبي علیه السلام مبارک نوم هغه مې ولیده. وی راغې دې د مټه ونیو دا خندق نه مې راکاږي اور مې ور غورځوي او دې مې راکاږي. وی نبي علیه السلام زورور شو دې د مټه ونیوم د اور نه یې خوا کړه دې کې راویښ شو. چې راویښ شو دې هم لاړ ابوبکر صدیق لا ابوبکر دا ټول دوستانه کړی وکړه دقسې خوب مې ولیده. وی دا خو ښکاره د پلار دې اور ته غورځوي او حضور پاک دې د اور نه بچ کوي. دې کې څه شک دی د پلار دین ستا د اور د تلو ذریعه ده او د حضور پاک دین د اور د بچ کېدو ذریعه د اور نه بچ کوي. ورشه ملګري شه ایمان راوړه. وی لاړم او په حضور پاک مې ایمان راوړ. چې مسلمان شو راغی پلار ته خبر شو پلار ورته چوکه ونیوه وی وه دومره یې ووهه چې هغه چوکۍ پرې ټوټې او پرې سر سره یې چې واپس به دا دین پرېږدې. وی نه پرېږدم ما خوب لیدلی دی قسم دې کړي بوتانو موږ نه څه راکړي بوت موږ له اوسه پورې څه راکړي زموږ ته فایده رسولی شي او موږ د تکلیف او د ضرر نه شي بچ کولی. دې له ولې عبادت وکړم د خپلو لاسو هم دا مورتې جوړې کړې او د خپلو لاسو هم کاڼې تراشلې دي نو د هغې به د عبادت کو. ای پلار راپسې بیا کوتک راواغه شوې واله. وی ما وی چې بالکل ایمان نه پرېږدم. وی زما د کور وی د کور یې ویستم او وی زما وروڼو ته قسم ور واچو چې د سره به خبرې نه کوې. وی هغې هم خبرې بندې کړې ډوډۍ هم را باندې بنده کړه اوبې هم را باندې بندې کړې د کور نه یې ویستم. وی دې کې مې پلار نه جوړه شو. وی دونه سخت و زما پلار چې د خدای نه یو نظر یې وکړه منښته چې خدایه ته ما جوړ کړه او که دې جوړ کړم نو زه به چېرې د هغې خدای عبادت ونه کړم چې محمد د هغې عبادت دی صلی الله علیه وسلم. زه به چېرې د هغې عبادت نه کوم. دې بوتانو ته به یې خدایان پرېږده. وی ما چې دا خبره واورېده وی ما چې یا خدایه که زما د پلار دا عقیده وي نو خدای چې د دې مرض نه یې پانسې مړی کړي پکې. وی څو ورځې پس مړ شو. دا ړومبي کسانو چې خدای پاک ورته ایمان ور نصیب کړ یو مسلمان یې حضرت عثمان ابن مزعون رضی الله عنه دا د حضور پاک رضایي مور رودل د مور پې شریک دیم خدای مسلمان کړ. حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه دیم خدای مسلمان کړ. حضرت ابو سلمہ ابن عبد الاسد ارقم ابن ابي ارقم دا کامل دا خدای پاک مسلمانان یو مسلمانېږي یو لګیا دي پټ مسلمانېږي او د اسلام دعوت بلې لا کولاو نه دی ښه اعلان نه دی شوی پټ یو راځي او مسلمانېږي حضور پاک سره ملاویږي خدای پاکي مسلمانۍ دا پټ لږ یو دوه دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو حکم وشو یو اډر ورته راځي هغه دا چې فاصدع بما تؤمر واعرض څنګه عن الجاهل فاصدع بما تؤمر واعرض عن الجاهل دا خلق پروا مساطا کوله ویلا نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی او د صفا په غونډۍ باندې ودرېد او کوله ویلا مې وکړه
او څنګه اعلان کوي خلکو ته چغې کړي وا صباحا وا صباحا. دا به هغه وخت کې خلکو دا چغه واله چې دشمن به حمله وکړه. خلک ویرېدل چې ګنې چې دشمن حمله وکړه ځکه د اواز هغې وخت کې لګي لکه دا پوج چې دا سیرن دغه وخت کې د دشمن د حملې په وخت کې هغه سیرن غلی هغې سیرن به لو چې وا صباحا وا صباحا. عموما به د سهار په وخت کې دشمن حمله کړه دا چغې وواله خلک ټول ډال او خلکو وی چې دا خو نبی علیه السلام دی نو د خلکو په زړه کې قدر او نبوت خو لا ډېر ښکارم نه دی. د صفا غونډۍ ته حضور پاک وخته او خلک رالل وی دومره خلک رالل چې که څوک په خپله نه شو راتلی بیمار به و یا څه چل به نو د ځان په ځای به یې زوی یا غلام لېږه چې ورشه څه چل دی جمع جوړه شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وی رومبې خو خپل ځان مخکې پیش کوي لبستو فی تاسو کې ما 40 کاله څه د پاسه عمر تېر کړ زه سینګ سړی یم ما ووایه سینګ یم په یو ژبه ټول آواز وکړه وجدناک صادقا و امینا مونږ ته رښتونې مونته او امانتګر. وی ښه یو بل تپوس درنه کوم وی که زه تاسو ته ویم چې دې غونډۍ نه پورې غاړه یو لښکر را روان دی په تاسو حمله کوي خبره به مې ومنئ؟ وی او بالکل اگر چې مونږ وینو لښکر نشته خو چې تی وی منې ولې منې لښکر خو تاسو وی چې نشته او بیا زما خبره ولې منې وی مونږ په تا تجربه کړې ده چېرته دروغ دې نه دی ویلي منو. وی ښه انی نذیر لکم بین یدی عذاب علیم وی زه تاسو له یو مضبوط عذاب نه چې تاسو مخې ته را روان دی هغې نه یو خدای یو ما د الله رسول او بیا اعلان وکړو ای صفیې د پیغمبر ترور دی خپله ترور وه ولله اغني عنک من الله شیئا د خدای نه دې نشم خلاصولی ایمان دې راوړه نو خلاصوم دې نشم نه خلاصولی. ای فاطمې که ما نه مال غواړې نو وغواړه در به کړم خو ګورې د خدای نه دې نشم بچ کړو. دا آوازونه یې وکړل لومبې د حضور پاک یو تره دی ابولهب هغه راوچت شو وی تبا لک لهذا دعوتنا خدای دې داسې داسې که عیاذا بالله تا ډېر خلک راوغوښتل تکلیف دې ورکړو او کان یې راواغېش په نبي علیه السلام یې غذار نو ګوره د خپل طرف نه چې غذار وشي پردي را نه شي اسپېرو. قرآن شریف کې الله غون صورت د ده په متعلق نازل کا تبت یدا ابي لهب و تب په کومو لاسونو کې دوی چې زما په دې محبوب غذار کړی دی دا د جهنم خشاک دی دا به جهنم ته ځي دا تباه نه بری را مال بچ کې او نه بری تجارت بچ کې سیصلی نارا ذات لهب لمبو والا اور ته به ورسېږي. او د ښځې متعلق یې بله پیشنګویي ورکړه وی ښځې په مرۍ کې به پړې پروتې او مرداره به شي. ښځې هم ډېره ظالمه وه هغې به خشاک راوړو غنو والا خشاک او هغه غنې به یې د حضور پاک په لار کې خپو ته اچولو. نو یو ځل دا ګیرې راوچت کړی و د غنو او په یو تیږه باندې یې کېښود او دې ځای کې پړې نیولې. اوس هم دا بعضې خلک چې دا ګیري راوړي نو پړې پکې اچولي دي لاسونو کې دې سینې سره کلک نیولې. جبریل علیه السلام راغی ګیري دې دیکه ورکړه د پړې نه د ګټې نه شاته یې وغورځو او پړې دې مرۍ ته پرېوته مرداره شو. څوک بې غذارې و چې غذارې و که مخالفت شروع شو مخکې خو یو براته پټ به مسلمانېده کولاو د تبلیغ اعلان نو شو کولاو شو دشمنان جوړ شو لوی لانجه جوړه شو. خاطر زمونږ د خدایانو بد وی زمونږ خدایانو ته کاڼي وی زمونږ خدایانو ته تیږې وی زمونږ خدایانو ته وی چې دې څه نشي کولی دا چېرته کېږي. دې پسې دویم نمبر اډر راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وانذر عشیرتک الاقربین خپل قوم ته دعوت ورکړه. حضرت علي صاحب ته وی داسې وکړه چې دا قوم دې راوغواړه ډوډۍ وله وکړه زه به دعوت ورکړم. علي صاحب خپل قوم د حضور پاک چې ودې ډوډۍ وکړه ډوډۍ راوغوښتل ماسپښین د نبي علیه السلام اراده وه چې خبره وکړم خو ابولهب پکې ګپې شپې شروع دلې د خبرو موقع نه ورکړو حضور پاک ته پته لګیا دی ګډې وډې وي ګډې وډې وي ګډې وډې وي موقع او د حضور پاک عادت به دا چې بل چا به خبرې کولې ده او میانځ کې پکې خبره نه کوله چې خلک به چپ شو خبره به کوله
ابو لهب لګیا دی ګډې وړې وي او نبی علیہ السلام ته اشارې مشارې کوي داسې خبرې کوي او بدناګان ډوډۍ خوړلې دومره خبرې وکړي چې نبی اسلام ډاډو موقع ورنه مو ترې وغږي هم نشو کولی او چې ډوډۍ خلاصه شوې دی چې دو خبره پاتې شو علي صاحب ته بیا ډوډۍ بیا راوغوښتل بیا هغسې بله ورځ بیا راوغوښتل ډوډۍ پې وکړه بیا دوی خبرې ابو لهب بیا لګیا دی خبرې اترې کوي نبی اسلام ته موقع نه ورکوي خو حضور پاک لږ غوندې راو پیدا کړه زر یې پکې خبره وکړه وایي تاسو زما قوم او زه د خدای پیغمبر تاسو له دعوت درکوم چې خدای یو دی د بوتانو سجدې مه کوئ بس ابو لهب پکې بیا غوسه شو او نبی علیہ السلام ته جادوګر او د کاهن نسبت کو هغې سپېره د لاسه سسټم ګډوډ دا دومره سپېرو چې د حضور پاک دوه لونه د ده په دوو زامنو واده وي د یو زوی نوم یې عتبه او د بل عتیبه دا د دواړو زامنو ته یې وایي چې د نبي هم دا لونه ورته پرېږدي دومره سپېرو نو دواړه لونه یې پرې پرېښول د یو نوم ام کلثوم او د بل نوم رقیه دواړه یې پرېښول لیکن خدای څوک کړل الله خو ډېر لوی غیرتي بادشاه دی ظلم خدای د چا نه نصیب کوي ظالم که په دنیا کې هر څومره ظلم وکړي خو خدای خو ویني که یو سړي لاس کې یو طاقت یې هغه وي زه به داسې کوم نو ستا لاس کې طاقت دی بېشک دی یو زور خدای درکړی دی لیکن ستا د لاس او د طاقت د پاسه د پروردګار زور شته ګورې داسې نه که نه خدای څو کړل د زامنو ته یې پرېږدی حضور پاک ته دا دوه لړونه ام کلثوم او رقیه وی ښه یې ورته پرېښودي څومره لوی درد دی خدای پاک هغه لونه حضرت عثمان ته ورکړي عثمان د هغې د برکت نه ذوالنورین جوړ شو د دوو رڼاګانو خاوند داسې سړی خدای ورکړه چې په عربو کې شریف انسان مالدار انسان ښکلی انسان د شرافت پې ختمه وه دغه یو لور یې ورکړه چې وفات شوه دویم یې ورته په نکاح کړه چې هغه وفات شوه ارمان که مې درېیمه وي دا به مې عثمان له ورکړی جنتي له خدای ورکړه خدای دې دا ابو لهب دشمن شو علي صاحب یې د تره زوی دی مسلمان شو جعفر د تره زوی دی مسلمان شو ابو طالب مني چې پیغمبر دی رښتونی ایمان نه راوړي ولقد علمت ده شعر دی ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا ما تخپ درجه د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دی دا ما ته پته ایمان نصیب نشي د حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په لوی سره د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقوا ته حیران پرهیزګارۍ ته او د امام ابو حنیفه دیانت ته حیران او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سخاوت ته حیران چې امام صاحب څومره لوی سړی څومره لوی خلک یې جوړ کړی او څومره هوښیار او ذکي سړی تېر شوی مالیات مالدار هم ډېر زیات و تقوی څومره وه یو سړي ته 20,000 درهم قرض اخیستو 20,000 درهم د دې زمانې تقریبا سره پاسه 15 لکه روپۍ دي جوړي بیا ته قرض اخیستو نو یو ځل ورسره په لاره کې ملګری شو دا مې ځکه درته وایي چې ما نه بله چا تپوس وکړو دیت وایي څومره دی 10,000 چې مې حساب وکړو تقریبا 1,29 लाख روپۍ ته جوړېده 20,000 نه 60 लाख څخه کم جوړي نو تلاره کې مخې له ورغی چې مخې له ورغی نو سړی ته پرې وکوسته وشو امام صاحب ورته آواز وکړي برخوردار دلته راشه دا موټی کلک ونیو وایي دا مونږ سره دې روانه ولې ده وایي صاحب ستا را باندې 100,000 روپۍ قرض دی درهم ما سره لا نشته نو شرمېږم حیا راځي ځکه په دې کوسته وشوم پیسې برابر کړم بیا دله راځم وایي ښځه ما د پیسو د وجې به یو مسلمان ما سره ملاقات نه کوي زه د خدای په نوم مې د ده وبخلي یو سړي له په مضاربت پیسې ورکړې وی زلال شاه دې د کپړې تاجر و د کپړې الحمدلله وی دلال شو په دې تجارت کوه ډېر موده پس راغی نو چې راغی امام صاحب ورته ویل که ډېر زیات لیټ شو دا ولې وی صاحب خوشحاله و چې کومې علاقې ته مې کپړه وړې وه نو هلته ګرانېده کپړه نو مې ایساره کړه چې ښه ګرانه شوه نو خرڅه مې کړه ډېره لویه ګټه یې وکړه صاحب ستا هم نیمه ګټه ډېره زیاته ده او زما هم ډېرې پیسې شوې
امام صاحب انا لله و انا الیه راجعون. دا خو دې غلطي وکړه، دا خو دې د مسلمان د مجبورۍ نه ناجیه د فایده واخیسته. نن سبا خلک څیزونه ګرانۍ ته ږدي که نه ږدي؟ ځان وایي جوړن المحتکر ملعون. نبی علیہ السلام وایي څوک چې ګټې ته شي ږدي دا د خدای په ده د خدای لعنت ترې ورېږي. هغه احتکار مضمومه ګورې بیا هم د خوراک په څیزونو کې د انسان یا د حیواناتو کپړه که سړی ګرانۍ ته ږدي ښه خبره نه ده، خو ډېر ډېر مجرم ترې نه جوړېږي. کپړې نه بغیر هم سړی ګزاره کولی شي، خوراک نه بغیر نه شي کولی. د امام صاحب ورته وایي وایي ستا ګټه څومره کېږي؟ وایي صاحب دومره زره درهم زما ګټه کېږي. نو کور ته لاړ او د خپله کور یې د هغه ایسه ګټه راوړه او هغه یې نغده ورکړه. وایي داسې وکړه چې د راس المال دی کوم اصل پیسې دي او زما او ستا د دواړو شریکه ګټه ده، دا غونډه یو څو د هغه علاقې په فقیرانو باندې تقسیم کړه. دومره ایماندار مالدار څومره چې وفات شو نو په خزانه کې 56 کروڑ درهم پراته. 56 کروڑ درهم د هغې نه نن سبا اربونه روپۍ جوړېږي چې ستا د پاکستان ته در سره دومره پیسې نشته. او په رمضان کې او په اخترونو کې به کاسې ډکې ډکې به د خلکو ویشلې. باقاعده د کوفې او د عراق د خلکو د غریبانانو او د کڼو د یتیمانانو کرتونه ورته پراته وو. مونځ یې څومره کړی او تلاوت یې څومره کړی. نو په رمضان کې به 1 شپېته ختمونه کړي، صرف په رمضان کې یو ختم به په تراوو کې کو او چې تراوو نه به فارغ شو نو بیا به د 2 رکعاتو نفلو نیت وتړو. نو په یو رکعت کې به یو ځل قرآن شریف ختمه او په بل رکعت کې بیا قرآن شریف ختمه. او مشهوره خبره ده، ډېره زیاته مشهوره ده او علماو لیکلې هم ده چې 40 کاله د ماسخوتن په اودس د سهار مونځ کړی. ما نه چا تپوس وکړو وایي د ښځې د حق پې نو مې د ښځې د حق دپاره په یوازې شپه نیل ودم کېدی شي که دا اوس خبره نه ده. او وایي د خوب سره به یې څه کوله نو مې داسې خبره نه ده، سړی په اول وخت کې خوب هم کولی شي. نیکان خلک خو د ماسخوتن لمونځ چې څومره تاخیر کړي هغه همره پکې ثواب دی. ماسخوتن لمونځ به یې لږ تاخیر کې کوو، د هغې نه پس به یې تهجد ټول په اوله شپه کې به یې خوب کړي. بهر کې دومره پرهیزګار انسان دی او د علم یې ټوله خدمت کړی دی او علما کم علما جوړ کړي دي او هوښیار څومره و. مشهور د امام صاحب شاګرد امام ابو یوسف د هغه خپل نوم یعقوب و یعقوب د امام ابو یوسف د دې به رنګسازۍ له مور لېږه د رنګسازۍ چرځ نو یو ځل په لاره تېرېده د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مجلس و. د ویې ودرېږه ګورم چې دا خلک په دې جومات کې څه کوي چې را دننه شو د امام صاحب مجلس څو د علماو مجلس کې خو د الله او د رسول خبرې. نو د یعقوب له خان ورکړه دا ماشوم بچی و نو کېناست ورسره. نو روزانه به راته رنګساز یې پرېښود استاد امام صاحب مجلس کې به ناست. نو مور ته یو ځل تپوس وکړم وایي بچی تش دی او تش راځې دا شاګرد ته د استاد د چل زده کوي نو عمره ماښام جیب کې 2-3 روپۍ اچوي. خو دا یعقوب امام ابو یوسف غږ نه کوي. مور پې شکي شوه نو یو ځل دې سار راووت د مور ورپسې پټه راووت نو دې را روان و نېغ د امام صاحب مجلس ته راننوت. نو مور یې په هغه دروازه ورته وویل او ما وی چې ته لوپر شوې د اوزګار خیلو سره ناست دی. دې موریانو ته خلک اوزګار خیل و نو که زمونږ د کار نه خبر شوی که نه توبې به وباسې توبې مولیان اوزګار وخت عقل ته ودرېد د امام صاحب باندې اواز اوچت کړه ای ملا صاحب استاد جي زما دا بچی خو دې لوپر که ولې نو یې دې لېږم چې دې څو هنر زده کړي رنګسازي زده کړي نو تا ځان سره کېنولې ماښام تش راځي که بل مولا و که نه زما غوندې یا د مولانا حسین علي صاحب په شان یا د مولانا هدایت الحق صاحب په شان ای به چې بوزه بچې خیراتي سبق هم ورته ښیي مونخرې پکې لابیه دی. امام صاحب ورته څه وایي وایي خورې یا ترورې هنر ورته ښیم که وایي ته ورته څو هنر ښیم وایي زه ورته داسې هنر ښیم چې بیا به د پستې او چلغودو د بادام حلواګانې خورې. نو زما خپل هلک یې راځي چې د امام ابو یوسف د مور په خوله کې ورته اوبه راغلې حلوا سم پوک شوي مولیان پې بدنام دي. خلک وایي
وی دا حلوا د مولیانو خوښه ده. نو ما ته یو سړی تاسو د مولیانو حلوا ډېره خوښه ده او مې تا پکې لاړې تو کړې دا نه ده خوښه. نن سبا خو چې کوم لوی وادي نو اخر کې سویټ ډش کې دغه یي حلوی. نو ملا پکې یو وي غریب هغه یو نړۍ دو خورو تاسو وخورئ بدنام پې مولیان. او ما وی بالکل زمونږ خوښه ده زمونږ د ښکلي پیغمبر خوښه وه. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل. د حضور پاک بشات خوښو او خوږ شی به خوښ. حلوا د څلور پنځه څیزونه یو ځای کې یو معجون غوندې وي او خواږي هغې ته حلوا ویل کېږي دا به یې خوښ وه. نو حلوا خورئ او په دې نیت یې خورئ چې دا د حضور پاک خوښه وه نو ثواب به هم کېږي. ښه دا یو سنت دي د پیغمبر د طبیعي امورو اتباع زمونږ دپاره بیا مستحبه ده. کدو چې خورئ کدو ما ته چې کله هم کور وایي ډوډۍ مې خوړلې برابر او کور ته راشم وی ډوډۍ نه خورئ وی مور یم وی کدو هم پخ کړی دی